چې کله مدینه منورې ته ور داخليدو نو دلته مدینه منوره کې خلک خبر شوی چې پیغمبر را روان دی نو ارزه کې بدمعشان او ناکاره خلک خوې کنه نو د مدینه منورې بعد کم بدمعشان چې وو هغه خواره شوی وو وسو خان دی سلو خان د نبی رسول الله په سر مکه والو یخیو ابو جهل او سلی د ابو بکر رضی الله عنه په سر یخیو وی کو چاره لمړه راوستو کو ژوندۍ راوستو سلسلو خان د یو تن په سر باندې دي نو سلو خان هډيري پیسې لري کنه د مدینه منورې بعد بدمعشان خواره شوی وو وسو خان دی چې وای مو چې قتل کو نو مدینه منوره کې یو بدمعش خو د بدن نم ډیر مضبوطو دا هغه نومو ابو بريده دا هغه نومو بريده نومو چې ابوبکر رضی الله او خپل فوج ور سره دی په لار کې ولاړ دی په لار کې په دې نیت راوته دی چې نبی علیہ السلام نعوذ بالله قتل کم او 200 خان حاصل کم نبی علیہ السلام خو نه پیجن خو دی ابوبکر رضی الله تعالی عنہ پیجن دو چې ابوبکر رضی الله تعالی عنہ په څنګه سترګې اولګې دي چې دا خو بريده بدمعش دی سره د خپل لخر راوته دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته فرمایلی بريده دی نبی سمې دا سوکته دا د دې علاقه بدمعش ته ډیر ناکاره سړی دی ډیر راوته په مونږ پسې دی ابوبکر رضی الله تعالی عنہ د تجارت په قافله کې یو ځل لیدل یو ځکه سراغ شناخت شوی نبی علیہ السلام بیا ابوبکر رضی الله تعالی عنہ ته مخ راو ګرځاو ابوبکر صدی خیال دی چې دریم مرګره یې الله یې دوه تن یو دریم مرګره یې الله نو پاغوي د څه خیال له بوته نقصان ورسي ابوبکر هو نه خو بیا بیغم شکنه زمونږ سره الله دی کنه الله را سره دی بیا ولي فکر کوي نو چې دوی ورنږدې شو نو نبی علیہ السلام په مخ کې شو ایمن انت الکه ته سوکي نبی علیہ السلام په ضرور مخ کې سوکي ته اورته انا بريده ز بريده متمانه پیژني لکه اغم په دې نیت وي چې زه بريده متمانه پیژني ما ټول خلک پیژني زه بريده ما چې هغه انا بريده ز بريده ما نبی علیہ السلام مسکه شو ابو بکر رضی الله تعالی عنہ ته مخ راوړو وی برد الله عدونا الله زمون دشمن یخ الله زمون دشمن دا برودت په عربی کې یخوالی ته وي دا یخوالی ته وي هغه زما بريده نوم دی نبی علیہ السلام په نیکفالی ونیوا صحیح ونیوا نیکفالی مسله یادو ساتئ نیکفالی په شریعت کې شته دی ښا نیکفالی شته دی سار د کور وتی چرته خپل سړی در لمر مخله درغه نیکمله ته دا نیکفالی نیوي چې نن می بالک ورس خیخه پلان کې نیکمله سړی مخله راغه زما بننه ورس خی نه شانتي چرته د کور وتی خایسته نوم درته چایات کو چاله ک پلان کې خایسته نوم دی واوریدو ته په نیکفالی نیول شي لکه ورس به زما خی نیکفالی شته دی ښا دیو جن چې ماشوم به پیدا شو خلکو به نبی علیہ السلام لرا وستو نبی علیہ السلام به کجوره په خپل خله کې وجویلا او داغه غلاړي به هغه ته په خله کې ورکړي دې ته سوال شي نیکفالی ننم چې په کور کې ماشوم شو نو نیکمل سړی له بوز هغه توایا وای دل لاړه په خله کې ورکا دل لاړه په خله کې دې ته نیکفالی ول شي الله دې داسې نیک دې جوړ کی نیکفالی په شریعت کې عام بدفعلی په شریعت کې نشته ښا بدفعلی بشه خلک وای چې چرته زی کارغه مخله درغه یا سپې مخله درغه دا وی کړه او کله ناکله چې مونږ وایو څو ورځ راته تکلیفونه میلاش دا چرته کم سپیره په مخ نن راوته ومنو دا سی وایو کنه سپیره توپ ګورې نشته په شریعت کې نیکفالی شته دی نو نبی علیہ السلام په نیکفالی ونیوا وبرد الله عدونا الله زموږ دشمن سکو یخ کو بیا ورته نبی علیہ السلام فرمایل یا لکه د کمی قبیله سره تعلق ساتي ناغه ورته د اسلم قبیله سره نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ابوبکر رضی الله تعالی بیا مخ راوړ وای خاندل وصلنا بسلامت من په سلامتی سره را ورسېدو ښا ځکه چې هغه اسلم قبیله اسلم د سلامت نه سلامتی آتا ابوبکر رضی الله حیران دی چې موږ ته مخامخ دشمن ولاړ دی نبی علیہ السلام مسکه کیږي بیا ورته نبی علیہ السلام بنو سلم دا غټه قبیله ده تبه کې د کم شاخ سره تعلق ساتي هغه ورته وي د سهم قبیله سره اسلم خو غټه قبیله ده تبه کې د کم شاخ سره تعلق ساتي او ورته د سهم قبیله سره سهم په عربی کې اسی ته ویل شي نبی رسول الله بکر رضی الله تعالی عنہ فرمایل وی الله پاک زمونږ سم راکړه یعنی به دې پکې زمون پیسې کې راغی دې پکې راغی هغه کلمه نه ده ویلې نبی رسول الله وی الله پاک موږ لیسه راکړه یعنی دا پکې زمونږ څه شوله هغه نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته وای بیا ورته هغه وی بدمعش
وی من انت تسوکی نبی علیہ السلام ته فرمایي محمد صلی الله علیه وسلم زه محمد یم عبد الله ورسوله دا الله بنده یم او دا الله رسول یم. ګور دا نبی علیہ السلام عجزه ته ګور اړم به وی دا الله بنده یم زه دا الله بنده یم او دا الله رسول یم. چې هغه دا وویل کنه او دی بریده ورته داسې کتل کړه سر یې وڅنډه وی انه لیس وجهک بوجه کذاب زمانه د الله په ذات قسم دا مخ دروغجن نه دی دا مخ دروغجن مخ نشي کېدلی. بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته ویل وی زه څه چلو کوم چې تاسو مرګ شم زه کومه طریقه اختیار کوم چې زه ستا مرګ شم. نبی علیہ السلام صرف دوه ټکي ویل بیا زما مرګ شي وی سو نبی علیہ السلام ورته وایا اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. دا دوه ټکي چې ویل نبی علیہ السلام راز چې زوس او زما مرګ رہی بریده ورته وی دا الله پاک پیغمبر ورته وخیجا په وخ سور شه نبی علیہ السلام په وخ سور شو او بریده راغی د وخ مواری ونیو وی وسته زما په امن کې شوی مونږ هم د جنسو ته څوک دلته مخرور لاړ شي ښکته نه هلته امن حاصل کړي که نه چا سره پناه واخلي که نه وی ته زما په امن کې شوي او توره یې راویسته او کړس یې وله ورکو وی زه ګورم چې تا ترې اوس څوک په بره وګوري ته د بریده په امن کې شوي او نبی علیہ السلام د وخ مواري نیولی دی او روان دی راغلی وسله او نصیب ورته څه شو. دا د نبی علیہ السلام د مخ مبارک برکتو چې هغې ته به خلکو قتل مسلمانې ده او دا بعضې خلک یې داسې دا د قسمت خبرې دي. بعضې خلک ټول عمر د علماو سره ناستي خو د هغه عمل ته چې ګوري د سپو نه لاندې عملي د نیکانو خلکو سره په ګاونډ کې فاتح کېږي خو عمل څه عمل نه نو او بعضې خلک به د ډېر لرې ناشي خو چې یو نظر ورته وګوري نو د هغه په ژوند کې تبدیلي راشي. داسې ده که نه ده د هغه په ژوند کې تبدیلي راشي. ابو جهل هم د نبی علیہ السلام سره ناست و شپه ورځ به مخ مبارک ته وله کتل اثر پې کېدو. دا د قسمت خبرې دي چې الله د چا په تقدیر کې لګي دي بس طلب په ځان کې پیدا کول پکار دي. بهرحال د نبی علیہ السلام د هجرت واقع بیانول خو ډېره لویه واقعه ده څه به یې پر روانه جو باندې انشاءالله واما خو غرض مې دا کو چې د الله دین کوي تکلیفونه به راځي خبرې به درپسې کېږي ډېر قسم نومونه به درته اخیستلی کېږي په قسم القاباتو به د خلک یادوي. څوک به وایي د دنیا طلبګار دی څوک به وایي د نوم طلبګار دی څوک به وایي د مال طلبګار دی څوک به وایي د شهرت طلبګار دی قسم خبرې به کېږي خو ته به د الله د دین کار کوي. کو د خلکو خبرو ته دې وکتل نو هېڅ به ونه کې د الله دین کار به کوي د خلکو خلو ته به نه ګوري او تکلیفونه راځي تکلیفونه به برداشت کوي. الله دې د عمل کولو توفیق راکړي.